یو نرښځي له سړي څخه تناسلي اله غوسه کړې. سلامونه، نیکې هیلې او احترامات. هیله ده چې ټول به روغ جوړ او خوشحاله اوسئ. په هند کې یو نرښځي هغه مهال د یوه سړي څخه تناسلي اله غوسه کړې ده چې هغه ترې خپلې پیسې غوښتي، خو نرښځي نه غوښتل چې د هغه پیسې ورته ورکړي. د هند رسنۍ د یو راپور تر مخه د هند اتر پردیش ایالت په مراد آباد ښار کې یو کس د خپلې خوارۍ پیسې له یوه نرښځي څخه غوښتلې، چې نرښځي یاد کس لومړی نشه کړ او بیا یې ترې تناسلي اله غوسه کړه. ویل کېږي چې یاد کس په روغتون کې بستر شوی دی، خو په ډېر نازک حالت کې دی. همداراز نرښځی له خپل کوره تښتېدلی دی او پولیس یې په لټه کې دي. که څه هم تر اوسه پورې له پولیسو سره کومه اریزه نه ده جمع شوې، خو پولیس له خپلې خوا د نرښځي پلټنه کوي. د مراد آباد پولیسو رسنیو ته ویلي چې یاد سړي د نرښځي په کور کې څه کار کړی و، چې نرښځي باید د هغه پیسې ورته ورکړې وای، خو د پنجشنبې په شپه دغه کس د نرښځي کور ته په پیسو پسې ورغلی و، خو نرښځي ورته په چای کې نشه ورکړې وه او د هغه بې هوښه کېدو وروسته یې ترې تناسلي اله غوسه کړه. پولیسو په خپله وینا کې زیاته کړې ده، کله چې سړی په هوښ راغی نو بیا یې په څه طریقه ځان کور ته رسولی او هلته یې کورنۍ ته ټول احوال ویلي دي، چې کورنۍ یې ژر روغتون ته رسولی دی. همداراز پولیس هم چې له پیښې خبر شوي نو ځان یې ځای ته رسولی دی، خو کله چې د نرښځي په کور چاپه وهلې نو نرښځی له کوره تښتېدلی. د روغتون ډاکټرانو بیا رسنیو ته ویلي چې د یاد کس حالت ډېر نازک دی، د هغه پلاستیک سرجري کول لازمي دي او هغه به په ډیلي کې کیږي، نو شپه په شپه یې ټپي کس ډیلي ته رسولی دی. هیله مند یم چې ویډیو مو خوښه کړې وي. د نورو ګټورو ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ او په خوا کې ورسره د ګونګړي نشان ووهئ. والسلام.